السلام علیکم. داسې کار به وکړي ټول منسټران صاحبان به په خپلو حلقو کې ریلیز به نن ارینج کړي د ماسپښین مانځنه بعد. او دا کوم 18 مردودان نه دي، د ایم این ایس چې کوم دي دا چې خرڅ شوي دي، د دوی تصویرونه به پیدا کړي، دا به د سره او ریلیز راوباسي. یو په دغه خوشحالي به منو کې د بلدیاتي انتخاباتو، او دویمه چې دنو په دوی پسې به د مرداباد چغې وباسي چې دا غداران دي، امریکې خلاف په چغې وباسي. او دا به ما سره دا ویډیو کلیپ شیر کړئ، ځکه چې دا او سوشل میډیا ته به ورګي په میډیا بولم کورج ورګي غټ ریلیز راوباسي نن ماسپښین مانځنه بعد. د پرایم منسټر حکم دی او ما ته کال کړو دا نن خامخا وکړي د پرایم منسټر سره د یکجهتۍ اظهار او د غدارانو خلاف په چغې وباسي. شکریہ. اور میرے سر یہ آپ کو ٹرانسلیٹ کروا دیتا ہوں آپ سب کے لیے. یہ سی ایم کے پی کے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم صاحب کا حکم ہے اپنے منسٹرز کو، سارے منسٹرز کو بھی یہ کنوے کر دیں کہ جمعے کی نماز کے بعد ریلیاں بھی نکالنی ہیں، اور یہ 18-20 لوگ جو لیٹ سے اپنی ضمیر کی آواز یا جو بھی یہ اپنے کہہ رہے ان کے خلاف اور امریکہ کے خلاف، اور یہ غدار ہیں، ان کے خلاف وہ کر رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ اس کی ویڈیوز بھی بنانی ہے اور شکرانے کا بھی وہ کرنا ہے کہ ہم نے الیکشن جیتا ہے. تو یہ چیزیں اس کو بیسکلی یہ پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ ہم نے پرائم منسٹر صاحب، کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کو یہ ہم نے بھجوانے ہیں اور پرائم منسٹر صاحب کا حکم ہے. دس از واٹ the CMKPK is saying. آپ ذرا سنیے گا پلیز، جو بھی کوئی بھی کسی بھی پٹھان سے آپ یہ ٹرانسلیٹ کر دیجیے گا، CMKPK کی آواز بھی سن لیجیے گا. یہ ملک کو افغانستان اور میرے خیال میں عراق بنانا چاہتے ہیں. السلام علیکم. داسې کار به وکړي ټول منسټران صاحبان به په خپلو حلقو کې ریلیز به نن ارینج کړي د ماسپښین مانځنه بعد. او دا کوم 18 مردودان نه دي، د ایم این ایس چې کوم دي دا چې خرڅ شوي دي، د دوی تصویرونه به پیدا کړي، دا به د سره او ریلیز راوباسي. یو په دغه خوشحالي به منو کې د بلدیاتي انتخاباتو، او دویمه چې دنو په دوی پسې به د مرداباد چغې وباسي چې دا غداران دي، امریکې خلاف په چغې وباسي. او دا به ما سره دا ویډیو کلیپ شیر کړئ، ځکه چې دا او سوشل میډیا ته به ورګي په میډیا بولم کورج ورګي غټ ریلیز راوباسي نن ماسپښین مانځنه بعد. د پرایم منسټر حکم دی او ما ته کال کړو دا نن خامخا وکړي د پرایم منسټر سره د یکجهتۍ اظهار او د غدارانو خلاف په چغې وباسي. شکریہ.